القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون قالوا نرتله ب7 أحرف قلنا يا آدم اسكن ولمن يا آدم وسيغت أنت وزوجك الجنة او بیبی ستا په جنت کې اسكن کی ضمیر و پټو او وزوجک په غیبه عاطف او دا مسله چې عاطف په ضمیر مرفوعه متصله باندې کاغه ظاهری وي که مستتر وي الکه چې تاکید بالمنفصل وشي د دې وجه من کې سره ور انت اسكن انت وزوجك الجنه وسيغت او ستا بیبی په جنت کې وکلا منها رغدا او خري د دې جنت نه پراخه حيث شئتما چرته چې تاسو خوخی ولا تقربا هذه الشجره او من ذکرګه دواړه دیونه تا فتكونا من الظالمين نشيبتا سود ذته کون کنا یا فتكونا من الظالمين شیب دواړه درک مون کو د خپل مقامنا ذکر ظلم قران کې په معنا د کموالی هم راغله ده ظلم کمی ته هم وای تلك الجنتين آتت اكلهما ولم تظلم منه شيئا ولم تظلم هغه کې به ذری برابر کم نه کاو نو تاسو خپل درجه او مقام را سکه راټیټ وکي اوس دې آیات کې ګوري یا آدم اسكن اصل خطاب یو کچاته آدم علی السلام افسوس دا درونو چې یا خو تاسو مهنت کوله او یا د نور ورون سره غونټه کې سوچ وې دا قران چې لږ مهنت په وکي دا انتهایی آسان کتاب دی انتهایی خو لږ سوچ او غور غواړي او نن سبا خو یقیني تمامه دومره الله رحم کړی دی په پارسی کې تفسیرونه راووتل په انګریزي کې راووتل په اردو کې راووتل په پښتو کې راووتل په عربي کې خوشمیر نشته د سې جبه پاتې نشړ چې پاغي باندې قران تفسیر ونشو چې استادي لګم والے شی به سره لګون ته مطالعه کوي هغه به سړي زین ته زر راځي خو لږ مهنت غواړي لږ توجه غواړي اوس کون دې کې خطاب وکړه آدم علی السلام او وزوجک الجنه دا ور باندې عطف کړه او کولا کې دواړو ته یو شانتي حکم وشو دلته تسنیه راوړه خوري دواړه دلته د عطف کارونه ک داغه وجه دادي چې خزا په سکونت کې تابع د خاوند ده چرته چې خاوند وسیږي الته بدا وسیږي اسکنو هن من حيث سکنتو او په خوراک کې تابع د خاوند نه ده هغه خپل خوري د خپل خوري د څه نه کوي چې دا به داغه لاس ته ګوري او هغه بل لاس کې نوړې راخلي او دله به خپل کې ور کوي نه خوراک دې په خپل مستقل کې هغه په خپل مستقل کې د دې وجه د خوراک په مسله کې د عطف مکار و نقص دواړو ته حکم وکړه ځکه خوراک خزه په خپل کې خاوند په خپل او په وسیدو کې خزه تابع د چا د خاوند ده د دې وجه اصل خطاب چاته و شو خاوند ته او خزه ور باندې سکړه عطف کړه او عطف د مطبوع د پارسوي ماتوب نه د پارسوي تابع وي نو خزه په سکونت کې تابع د خاوند ده په خوراک کې تابع د خاوند نه ده یو پیدا کې دا دیم الجنه مراد کوم جنت دې کې د تمام تفاسیر چې وګورئ دوه قول دي دوه یو دا چې مراد د دې جنت نه ماغه جنت ته چې کوم دار الثواب دی او دا د اکثر مفسرین خیال دی مدارک هم لیکلي دي ابن کثیر هم لیکلي دي قرطبی هم لیکلي دي ابن جریر هم لیکلي دي چې د اهل سنت والجماعت رائے دا چې الجنه کې الف لام د عهد د پاره دي معهود په دې سره جنت الثواب دی کوم چې با مؤمنان د عمل په نتیجه کې او د الله د رحمت په نتیجه کې د مرګ نرسته ورزي او دا غي دلایل د دې جنت چې کوم صفات سورۃ طه کې الله بیان کړي الله تزمع فيها ولا تعرى دا صفات کوم جنت ته د جنت الثواب او د دنیا په باغونو کې سړی وګیا کېږي هم بربندېږي هم او تګیا کېږي هم دیم نصفی ابن کثیر قرطبی دا قول چې دا یو باغو د باغونو د دنیا نه او د ځمکې نه وای دا عقیده و د معتزله دا چاته منسوب کړي معتزله مدارک قرطبی ابن کثیر او دا وای په اهل سنت کې د چا عقیده نه و د اهل سنت اکثر مرګرو عقیده دا چې دا جنت الثواب نو وزوجک الجنه وسیږي په دغه جنت کې وکلا منها رغدا خوري دا غینه پراخه حيث شئتما چرته چې تاسو خوخی ولا تقربا هذه الشجره او من ذکیږي دی ونه تا ادم وو اوس مثال په تور باندې دنیا کې ډیر جمعهونه دي حتی بیت المقدس دي اوس موږ تاسو سجده چې کوو چا دې کوو الله رب عزت خو موږ ټول جمعهتون ته ناړو کنه مخې واځي چاته دي خانه کعبه د قرانګي
آدم علیه السلام ته چې سجده کېدله نو د حوا بیبي د هغه سره په هغه ځای کې د کېناستو دغه خو نشته د ضرورت خو نشته که او لوی جنت ته حوا بیبي چېرته ناسته ده ځکه هغې ته د تعظیم حکم نه دی شوی چې ملائک دې د هغې څه وکړي تعظیم وکړي دویمه دا ده چې دا امر د سجدې آیا دا د استخلاف نه مخکې و که وروسته و راجح قول دا دی چې دا د استخلاف نه مخکې دی فاذا سویته ونفخت فيه فقعوا له ساجدين نو هغه وخت کې حوا بیبي چېرته وه خلدراله نو په دې وجه باندې مشکل نشته د زیاتو خیال دا دی چې حکم د چا د سجدې د استخلاف نه څه وړاندې او حوا بیبي خو د هغې نه وروسته پیدا شوې ده د هغه د ګسې پختۍ نه پیدا شو هذه الشجره دلته وی ولا تاكلوا من هذا الشجره بلکې ولا تقربا وی دا په دې وجه باندې چې دا مبالغه ده په منع کې لکه قرآن کې الله فرمای ولا تقربوا الزنا ولا تزنوا نوي ولا تقربوا الزنا خواله مورده ځکه یو صحیح حدیث کې راځي هغه څوک چې د چا د چراغا په خوا کې ګړې سرۍ نتیجه به دی چې ګړې باغې ته سکی وروابوي نو د دې ونې په شاوخوا چې ګرځي څه به نه وشي نو خواله مورده فتكونا من الظالمين پاتې شو د شجرې متعلق صرف دا یو معنا یادو ساتئ چې شجره عربی کې هغې ته وایي چې پړلۍ باندې ولاړئ په ساق باندې ولاړئ کدو ته او دې نورو ته شجره مجازن ویلی کېږي لکه وانبتنا علیها شجرة من یقطین روته سورة صافات کې سواد کې راځي هغې ته شجره مجازن ویلی شوې ده په کلام عربي کې شجره هغې ته وایي چې په پنډۍ باندې څه وي ولاړه وي معنا هغه بنیاد ولري او هغه پنډۍ ولري هغې باندې ولاړ پاتې شو تعین پر رابطه باندې ابن جریر طبري وایي چې الله رب العزت د دې ونې نوم نه دی چې دا کومه ونه وه او نه دا د ایمانیاتو نه ده څه معنا دا داسې مسله نه ده که چاته دا ونه معلومه شه جنت ته به ځي که چاته معلومه نه شوله دوزخ ته به ځي دا د هغې مسلې نه ده دا د هغې مسایل نه ده چې د دې په معلومولو باندې د سړي علم زیات وګڼلی شي او په نه معلومولو د هغه علم څه وګڼلی شي کم وګڼلی شي چې الله یې تعین نه دی کړی موږ هم نه اگر چې بعضې خلک خسرانه لګېدلي دي ځکه هیڅ صحیح حدیث په دې باره کې نشته چې دا ونه څه شي وه نو هغې لګېدلي دي څوک وایي دا د انځر ونه وه څوک وایي دا د غنم ونه وه څوک څه وایي خو څوک هم په دې کې صحیح حدیث نشي پیش کولی دې وجې نه څومره چې قرآن ویلي په دې ایمان ساتل فرض دي یو ونه وه او تعین کې قرآن څه نه دي ویلي رسول الله صلی الله علیه وسلم څه نه دي ویلي او موږ له په هغې باندې ایمان ساتل څه فرض نه دي دا خو بې ځایه سوال نه دي ګډې حلال که غوښې چا وخوړه چې چا خوړلي سای څه اوس په دې باندې خپل علم زیاتوالي ثابتول دا خو غلط خبره ده فتکونا من الظالمین ظلم معنا زیادت هم راځي کمی هم راځي اسباب د ظلم قرآن کریم شپږ ذکر کړي دي شپږ پاتې شو فتکونا من الظالمین دی ونې ته د نږدې کېدو سبب څه دی نو یو سبب الله فرمایي فاذلهم الشیطان یو دا دویم قرآن دوسته وایي فعصا آدم علیه السلام نه هیر شو او نسیان څه ګناه دریم د آدم علیه السلام د دې ونې نه خوړل دا بناو په تاویل باندې د هغه خیال دا و چې زه د دې مشخصې ونې نه منع شوی یم او حالا کې الله رب العزت هغه منع کړی او د چا نه د دې نوع نه ولا تقربا هذه الشجره زمونږ یو استاد قصې راته کوله وایي ما سره طالبانو پخوا خو مدرسې نه وي نو دی کلو علماو به چې طالبانو ته سبق وایي نو په هغې به خدمتونه هم کول داسې خدمتونه یې پې کول واښه به پې راوړه لرګي به پې راوړه یوه به پې کوله غوبلې به پې کولې دا ټول شیان یې وله کول هسې چا چاته سبق نه وایه ناموني صاحب ویلې چې ما پټي کې جوار وکرل دې جوارو کې بوټي وشي نو هغه خلک ته وباسي وایي ما دې طالبانو ته ویله چې لاړ شئ او دې پټي کې ګوډ وکئ وی هغې راته ویلې چې څنګه ګوډ وکړو زه ورسره لاړم په یو جوار بوټي مې ګوته کېښو چې دا مه وباسئ او دا نور ټول وباسئ طالبان د نر زامن د هغې طرف نه شروع شوي دي هغه جوار یې میستلي دي او نور بوټي یې میستلي دي حقه یو بوټی چې ما ورته په کوم باندې ګوتې ایښې وي حقه ولاړو چې رالم یې لکه طالبانو دا هم څه کړي دي چې مولي صاحب خو تا ویل دې ته ګوتې مه ورلئ او نور وباسئ نو نور موږ ویستل که نو کله دې سړی په ساوه کې شي آدم علیه السلام خیال دا راغی چې ګنه دا شخ مشخص ونه ده
دینه منه حالانکه د الله حکم په دې نوع باندې و چې د نوع د ونې ته باندې زندګي کې کدای او په دې کې لوی حکمت هغه دا چې آدم علیه السلام د څه لپاره پیدا و د استخلاف د ځمکې لپاره نو دا به ضرور کېده نو خوج مقدا چې کوم سورۃ طه ویلې فنسیا ولم نجد له عزما دغه خبره په دې آیات کې مسله د عصمت انبیاء چې انبیاء علیهم السلام معصوم دي کنه دي نو یاد وساتئ کارونه جدا جدا دي یو د معرفت الله همدارنګ معرفت صفات د الله همدارنګ معرفت الله په صفت علم او د توحید سره په دې د ټول امت فیصله ده چې انبیاء علیهم السلام په معرفت الله کې په توحید د الله کې په صفات د الله کې دا بالکل معصوم دي دا غینا کفر شرک او جهل په ذات الله کې په صفات د الله کې دا بالکل نفي دي په دې کې چا اختلاف نشته سوا د شیعاګانو بدبختانو نه چې هغه وایي د تقیه په شکل باندې که کفر کوم کولای شي تقیه دا غوي د مسله ده کنه د کافر سزا کافر کا او د خځه سزا خځه کا او د نر سزا نر کدا شی ده دا به څوک کوي دا صرف شیعاګان دي چې هغه وایي انبیاء علیهم السلام تقیه د تقیه په شکل باندې کفر ته جایز نور په امت کې د هیڅ دا عقیده نه ټول په دې کې متفق دي چې انبیاء علیهم السلام په مسلې د معرفت الله کې په توحید د الله کې په علم د الله کې په صفات د الله کې په دې کې معصوم دي هغه عقیده د شرک او د کفر نه و دیم په مسله د تبلیغ د دین کې په دې کې د ټول امت اتفاق دی چې د دعوت په مسله کې د تبلیغ په مسله کې انبیاء علیهم السلام معصوم دي دروغ او غلطه خبره چاته نه بیانوي دې کې اختلاف نشته دریم په احوال او په کارونو د چاو د اقوالو د دنیا کې داغي متعلق پدې د ټول اتفاق دی چې انبیاء علیهم السلام خلاف الواقعه خبره په امور د دنیا کې نه کوي خلاف الواقعه ځکه خلاف الواقعه غوښتي دروغ دي انبیاء د جنت دي معصوم دي څلورمه خبره هغه عصمت انبیاء په باره د افعال او دارنګي د اعمال خپلو کې چې آیا په دې کې د معصوم دي کنه دي شفاء د قاضي عیاض کې وایي چې انبیاء علیهم السلام هغه په دې اعمال او افعال خپلو کې هم معصوم دي او کوم ځایونو کې چې ظاهرا نسبت انبیاء ته د ګناه شوه دي الته اکثر تاویل کړي بعض خلک وایي چې په افعال او په اعمالو کې انبیاء علیهم السلام دا معصوم ندي سهوا تنا بعض کارونه کېدل شي هغه ظاهرا استدلال کوي په دې ظاهري آیاتونو باندې تاویل پکې نه کوي لکه موسی علیه السلام نه قتل وشو ابراهیم علیه السلام په باره کې ثلاثه کذبات راغلي دي نو د دې ظاهري نصوص په وجبان دي هغه وی په افعال کې او په اعمال کې دوی معصوم ندي کله نا کله د دوی نه سهون کارونه کېدې شي لیکن پاغه کې د محققین مسلک زاده چې انبیاء علیهم السلام سری معصوم دي دا څلور طریقې دي پکې او په دې څلور کې د اقوال د خلقو